زيد خپل وطن پالنا وکړو د زخم زړه درمالنا وکړو راځي چې بیا سني جنت ری جوړ کړو. د کابل ښار ولای د کار ساتنې او مراقبت ریاست له لورې له بادامباغ تر باغ بالا پورې د نوي سړک د جوړولو چارې روانې دي. یاد سړک په ټولیزه توګه 900 متره اوږدواله یو 20 متره سور لري چې 400 متره برخه یې مخکې قیر شوې ده او اوسمهال د پاتې برخې بنسټیزې چارې د بشپړېدو په حال کې دي چې ډېر ژر به قیر شي. تاریخ شما میبینین سړک چرای ازي که از قبیل دیوارای استنادی RCC سنگکاری جوچه ها کرپستون یا کلش تکمیل شده. میگم در مرحله نهایی است که بیس کورس است. بیس کورس مواد آخر سرک است. ما او را لاین کردیم. بخیر در دو سه روز آینده سرک آماده اسفالت میشه. کار نصب انتلاک در پیدروام جریان داره. د دې پروژې د کار د ځنډ لامل د غره د لمنې هوارول، د استنادي دیوالونو جوړول او موسمي اورښتونه وو چې اوسمهال یې چارې په بنسټیزه توګه روانې دي. راځي چې بیا سني جنت ری جوړ کړو، یو کور د مینې محبت ری جوړ کړو، یو کور د مینې محبت ری جوړ کړو. هوايي خلک په زړونو باندې پروت دی، شبنم په سرو ګلونو باندې د وطن دښتې ښایسته ښکاریږي. پتنګ پتنګ